د داعش په اړه تابان مونږ اندېښنې لرو، لکه په کابل کې چې پر سولیز لاریون برید وکړ او بیا په دوو جماعتونو کې هغوی په بې پروايي عادي خاریان په نخښ کړل. دا په جګړیزو جرمونو کې راتلای شي. ایا دا په دې معنا ده چې داعش یو غټ ځواک دی، د دې وروسته غټ بسی لکه طالبان غوندي یا بې ځای ونیسي؟ باید دا دواړه سره ګډ نه کړو. د ملکیانو ډیرې مرګ ژوبله د دولت او مخالفانو ترمنځ د جګړې لکه بل کېږي چې موږ یې په اړه ډیر اندېښنه لرو. خو د داعش بریدونه ځانګړې نښې لري او کېدای شي یو نژادي اړخ هم پکې وي. کړنې یې ډېرې بدې دي او دې کار سره په تشویش یو، ځکه کله چې موږ خپلې هڅې پیل کړې او له دولت، طالبانو او بهرنیانو سره خبرې کوو، دوی ټول مني چې هڅه کوي د ملکیانو مرګ ژوبله بلکه کمکړي. خو داعش به څنګه کړو، ځکه هغوی ملکیان په نخښه کوي، نو د هغوی بریدونه ډیر بیل دي، نو ځکه مونږ اندېښنې لرو. تاسو تر اوسه پورې د داعش لوړ رتبه کسان په نخښه کړي او یا مو وړاندیز کړی چې دا تور لیست واچول سي؟ د بندیزونو لیست اچول د ملګرو ملتونو کار نه دی. دا د ملګرو ملتونو یوه آله ده چې غړي هیوادونه کاروي، نو دا کار په غړو هیوادونو پسې تړلی. خو راځئ له موضوع ونه وځو. لویه موضوع زموږ لپاره دا ده چې څنګه د ملکیانو مرګ ژوبله کمه کړو، ځکه ډیری مرګ ژوبله د دولت او مخالفانو ترمنځ د جګړې له کبله رامنځته کیږي. نو باید لا ډیر څه وکړو چې دا کچه کمه کړو. تاسو دوامدار څېړنې کوئ او د هر کال په پای کې خپلې پایلې اعلانوي او بیا سپارښتنې کوي دولت ته او طالبانو نورو ډلو ته. ستاسو دغه سپارښتنې څومره جدي نیول کیږي یا تاسو څومره ګټه لیدلې؟ تر یو حده موږ پر فکرونو اغیز لرلی. مثلا حکومت پر یوې نوې پالیسۍ کار کوي او لګیا دی چې پلی کړي. قومندانان د ملکی هدفونو د ساتلو اړتیا ته پام کوي او زه ډاډه یم چې کوښښ کوي. همداسې طالبان هم زموږ خبرې ورسره روانې دي. هغوی دا واضح کوي چې د ملکیانو د خوندیتاب په ارزښت پوهیږي او راته وایي چې خپلو قومندانانو ته یې سپارښتنې کړي.